عزت دیر کم تر پاتی دی او بیزتی و دوم رده کنا چه کم انسان یا کم زنانا چه کم مجبوره وی اور تغاله کی دی منگم مجبوره یو دانا چه منگ نیو مجبوره خو د پیسو د پاره بز اس کلم د غشانتون کم چې خپل وجود یا خپل داس یو اندام بز د پیسو د پاره یا د لالچ د پاره اغز چاته اوخم نو چا به من سره بلانکی هوټل ته بلار شو من سره ال تشپو کا من ته دا جسم دا زیو خایا نو دغه ډیمانډونو د لاس ز تنګ شوم خپل کور ته واپس راغلم اوس جاب نه کوي اس نو کوم بس نو جوان کول ته بز دغه یو درخواست کم دغه یو جولې ورتونی سم چې دا قسمه د دویم په کور کې خويندې مور مندښت د چانه چې پیدا ده ام یو زنانه ده نو نن سبا چې کوم نوی کول دی نو هغه ډیر زیات داسې ډیمانډونه چې هغه د حد نه داسې ډیمانډونه او داسې وایس میسیجونه ماته راشي چې هغه وایس میسیجونه زه وارم زه وایم چې یا الله بس دا ځمکه اوښلېږي زه وایم چې بس قیامت شي درمنو دغه خوراکي چې کوم دی که څوک سنجیده خلک وي دوی سره رابطه کول غواړي نو درابطه نمبر بدوی نه تاسو کوو چې دوی درابطه نمبر ستاسو د موبایل نمبر شتري جی ا جی لګوه ایتاس 0315 او بسم الله الرحمن الرحیم شروع کوم پناما در رب ذل جلال چډیر زیاد بهون کې مهربانه دی ملک روزا کی رحمان عمر زیمه ا په خبر دیو یو خور غو کو چې کرو رزان رو رسو د معاشري هغه بدرنګ وازونه زو دومره پریشان کړي ما چې زما هغه ګولسته ورسو قدرمنو دغه خور چې تاسو ته مخامخ کاری نو دا هم د معاشري پدې دلدل کې پدې کې مفتلا ده پدې معاشره کې چې بیا جنیوي تورسری وی پیغلې وی نو بیا رنگا رنگ آوازونه کیږي او چې بیا سوکیم نه داغه شاته مخې ته سوکیم نه نو بیا ډیر زیات مشکلات مخې ته راځي په درمنو دغه شان دغه خوراکې سره ډیر وخت نه رابطه کیوه خو چونکی زموږ مصروفیات زیات دي نو زما معذرت هم غواړم چې دلم ټیپ ورک سو مسلې دي سو مشکلات دي چې تاسو په موږ باندې غوږو مسلې خو ډیر زیات دي تاسو ته موږ ډیر ټیم نه چې نو میسیجونه کالونه کول خو تاسو به ویتی راځه مصروفه ایمه خو زمونږ باندې دسي حالات تیر شو چې تاسو ته ویل نه شم قسمه قسم ډیمانډونه دي او زیات تر چې کوم دي د بهر نه ډیر غلط ډیمانډونه کیږي خو ایسا مسلې دی راته ما یو ځکه پرایوټ جاب کولو نو التنم قسمه قسم ډیمانډونه کمی پیسې چې ملاوي دي پاره باندې د کور گزارم نه کیدا او دغه به ویلې چې یاره تا له به موږ پیسې زیاتې کړو تنخواه به هم درته زیاته کړو تا ته به موږ کور ته به تا ته هر څه به تا ته ملاویږي په کور کې خو د هغوی چې کوم ډیمانډونه نو اما نشو کولی ولې چې موږ پښتانه یو څه ډیمانډونه خوراکې نو هغوی داسې ډیمانډونه وو چې هغه زه په ظاهر الفاظو کې وویم نو چا به وي موږ سره بلانکی هوټل ته به لاړ شو موږ سره هلته شپه وکړه موږ ته دا جسم دا زیو خایا نو دغه ډیمانډونو د لاسه زه تنګه شوم خپل کور ته واپس راغلم اوس جاب نه کوي ایس نو کوم بس کور کې ناستې م روزه په سر را روانه ده او ایس سم نه لرو څومره عمر دې خور زما ویش کاله سوکشته دې ویش کاله عمر دې سوکشته دې ستاسو لکوس په مخ په وړاندې تاسو کې لکه خامخه خېټم غواړي روټم پکاري اوس پس کوي نو په حال سوچ په بندغه باندې کوم تاسو سره زمون کتون کې تاسو ګوري سو ویل غواړي چې سو هیلپ تاسو سره وشي بس ما سره دی د کور د مسلې د مال خال په دې باندې ما سره لک مدد را سره وکي اسه چې معاشره کې د یو زنانا عزت څومره محفوظ دي تاسو ته خو بد دي اندازه صحیح لګي کنه سو صورت حال زمون په دې معاشره کې عزت څومره محفوظ دي عزت څومره کې عزت ډیر زیاته کیږي او عزت چې کم دي هغه کم تر پاتې دي عزت ډیر کم تر پاتې دی او بیزتی و دومره ده کنه چې کم انسان یا کم زنانه چې کم مجبوره وي اور ته غاړه کیږي منګ مجبوره یو دانه چې منګ نه یو مجبوره خو د پیسو د پاره بز اس کلم د غشانتون کم چې خپل وجود یا خپل داس یو اندام بز د پیسو د پاره یا د لالچ د پاره هغه چاته اوخم ولې مجبوره شو چې سوشل میډیا تاسو ما سره رابطه کړې و نورم تاسو چرته سوشل ورکرانو سره رابطه کړې ده که صرف ما سره مرا دنیا ته موکړه دنیا ته نمونه نه اخلم ځکه چې مسله جوړیږي تاسو تمم جوړ شي موږ تم جوړیږي خو
قسم قسم ډیمانډونه څوک رانه پیسې غواړي چې پیسې ما سره وي نو بیا ما خپل سطر د چانه ماتولو ما خپل کور ته څوک راغوښتل چې ته راشه زما د کور ته راننو زه زموږ کوټې ته راشه او ته ماله ویډیو جوړه کړه خو ټوله خبره خو د پیسو نه ده نو چا به وي زه د مردان نه درځم ماله شل زره راکړه چا به وي پلانکي ځای نه زه درځم ماله پنځلس زره راکړه نو چونکې ما سره دغه پیسې وي نو بیا ما د ویډیو جوړولو څه ضرورت و زه ولې په سوشل میډیا باندې مې خپل سوشل ورکرانو ته چې موږ له پیسې راکړه نور خو څه ډیمانډونه خو نه کوي نه نه بس د پیسو د هغوی خو د پیسو ډیمانډونه کوي او ټلیفونونه ډېر راځي خو څوک وایي باتروم ته لاړه شه موږ ته دا اندام وښایه څوک راته څه وایي څوک څه وایي قدرمنو یاره ډېر د افسوس خبره ده چې یو تور سر هغه محفوظ نه ده ته څوک نه لرې داسې څوک ستاسو څوک شته دی نه کوویم نو هر سړی په خپل اوبو کې ډوب دی دا یو زنانه ده ویش کلنه ده او د دې معاشره د څنګه چې ما سټارټ کی وی بدرنګ وزونو هغه تنگ کړمنګ باندې هغه ګوکو موږ ځان راو رسو دا رته چې واده دې کړی نه واده مینه دې کړی دا ځکه ما ته پوسو کو چې اوس په کتا تکال راځي ټلیفونونه راځي نو به بدنه دغه خبره ته پوس کی چې واده دې نه دې کړی واده کول غواړي کنه نو بل خل چې دا خپل تعلیم او ورسره تعلیم مو د خپل روزګار دغه شنو بیا ولې نه واده خو هم یو ورځ نه یو ورځ که خو چې دا خپلې مسالې ورسره چې دا کوم تعلیم مې رانیولې ډېره زیاته خرچه مې په دغې وکړه ځکه چې ما کوم ځای کې پرایویټ کار کولو نو هغه ما په خپل تعلیم باندې لګو اوس مزید تعلیم ته وایي چې زه وکړم او دا دې خواهش دی بالکل مې دغه خواهش دی خو څه مالي لحاظ دغه راسره نشته ته وایي چې څوک ما سره هیلپ وکړي چې زه تعلیم او خپل د کور دغه چې کوم دی دا مساتمه داسې ده بالکل همدغه شان دی تیکي ګر ډیر خلک کتونکو یو خو دغه تاسو مننه وی چې د سی ټلیفونونه د واده یاد دا کنه نو کوڅوک د سی ډرینګ تا تک ډیر زیات خلک داسې چې واده کې کنه کې بیا بسی نو واده وکوم خو لکه چې د ارسن پاره غشم ته چې ما ته خجاب ملو شي یا ما ته روزګار ملو شي او د تعلیم مخ پوړان دی ورشم وغه کور کې د وړو د رقم نشته س کور کې هم څه حال دی مطلب دار چې کور هم دغه حال دی خدای راته وایي چې د روټه او د رزق څخه بندوبسي س خوره س نه خوره س کار څنګه روان نو یو پینځل لس ورځې وړونو بس کلم چاولې پخې کړې کلم نشسته په خولو کلم نری روزي کلم غټي او وی دغه پلانکي ځای کې سرکاري وړه ملاویږي دغلته ملاویږي نوم بلی کې نو زموږ خو دغه وس نه او ټول په مخ مروت باندې نو چې پیسې د سره نه وړه خو څوک چاله سینه ورکوي دغه حالت دی نو کور کې د اوبو پمپ نشته کله د یو کور هغې باندې کله ویناګانې کوي چا ورونه بندي قسمه قسم مشکلاتو سره مخ دی نو درته وایي چې روان کار کې جاب لتلی خو تاسو خبره مو کړو هم کړله د یو تور سرې د یو پیغلې دا کوشچن زه بیا تاسو ته ځکه ږدمه چې په دې معاشره کې جوند او هغې نه ډیمانډونه څنګه تاسو وي غلط ډیمانډونه هم کیږي څوک څه وایي څوک دا هم پکې چې پیسې یا رزق بدله واله مخو ما سره مطلب دار چې غلط کردار مخې باندې ځي کنه د دغې حوالې سره څه ویل غواړي چې زموږ د نوجوان کول ته څه ویل غواړي بس نوجوان کول ته به زه دغه یو درخواست وکړم دغه یو جولې به ورته ونیسم چې دغه قسمه د دویم په کور کې خویندې مور میندې شته د چا نه چې پیدا ده هم یو زنانه ده نو نن سبا چې کوم نوی کول دی نو هغوی ډېر زیات داسې ډیمانډونه چې هغه د حد نه داسې ډیمانډونه او داسې وایس میسیجونه ما ته راشي چې هغه وایس میسیجونه زه غواړم زه وایم چې یاله بس دا ځمکه اوشلیږي زه وایم چې بس قیامت شي زه دومره تنګ یم چې زه وایم بس چې حساب کتاب تختو لګي او بس ختمه شي دا دنیا او بس چې څوک جنت ته ځي چې جنت ته لاړ شي څوک جهنم ته ځي آ جهنم ته د دغه ډیمانډونه ابلز ما ته یو کس وایس میسیج وکړو د سعودي عرب نه ما ته وی ویم ماله لګي پیسې رولیږه روژه را روانه موږ به ځان له سودا واخلو کنه نو هغې ما ته خو اول داسې هغه وایس میسیج به ما تاسو ته پلی کړی خو ښه دغه نه چې زه پلی کړم هغه وایس میسیج تاسو په خپله باندې وګورئ ستاسو د بدن په بدن به تاسو یخنی راشي چې آیا زما د کې پی کې یا د خیبر پښتونخوا تور سره چې کوم ده دا محفوظ ده په امن کې ده او که نه ده دا به ده کتونکو به هم دا اورېدلي او ستا د کتونکو به په خپله یقین راغلي وو چې واقعي چې یاره زما چې کومې خبرې اټولې زه سپینې کوم زه نه زما دا پروا نشته چې دا د ده یو هلک دی او دته به مسله جوړه شي نه ولې کوي امداد نه شي کولی نو داسې قسمه وایس میسیج چې ته باتروم ته لاړه شو ماته دې ځای ته موبایل ونیسه او زه هم ورته وینیسم زه باتروم ته ځم ویلام به ما تم باتروم ته لاړه شه کپڑی وباسه او
ما تدغ بلانكي بلانكي زي اخايا نو ايا دي بخبل كوركي مور خور نشتا بس دغ يو بيغام بركم تي داسي قمس كم داسي بليتو اسقا خبرو نخو تي كم دي دا غندا خبرو نخو لك باريزو كي تي امداد چا سر نشي كولي نو دا ديمان خو دي وردن نوي كنا خاص امداد چي خلق اي خلق دا الله دا رزا دا پارا كي تي رزما آغا جن كي پا كار باندي راشي یاد تور سري یاد دوی چي پا خيطة باندي مالي شي دوی هم تا دوو كي الله خو با يو رز يو رز یو تور سري دوا خو ورپسيو لگي كنا نو چې داسې ډیمانډونه وي او پیسې هم در لرولیږي نو په هغه پیسو دې بیا شلخ راغورځي چې ستا پکې عزت نیلام شي تار تار شي او نن سبا سوشل میډیا دور دی سکرین شاټ یې تې اخلي ویډیوګانې تې جوړوي نو د دغې وجې م نه شروع وتې ځکه مې تا ته غږ وکړو ډېره مننه خورکۍ قدرمنو دا یو خورکۍ ده د ویش کاله عمر لري او د څومره کړمو سره مشکلاتو سره مخ ته په معاشره کې چې ځینو غږ کیږي او ډیمانډونه کیږي قدر منو دا دا پختون معاشره ده خو په دې کې هم داسې بدرنګ خلک شته چې زمونږ دغه چې کوم کلي معاشره ده د دینی معاشره ده هغه بدرنګ کی قدر منو د دغه خوراکي چې کوم دی کسوک سنجیده خلک وی دوی سره رابطه کول واړي نو د رابطه نمبر بدوی نه تپوس کوو چې دوی د رابطه نمبر ستاسو د موبایل نمبر شتري جی ا جی لګوایا تاسو 0315 54-801-0315-804-801 زنه شم دغه ډیمانډونو نه خو زه د نورو خلکو نه تنګ یم نو به هر حال دغه یو ستا په دې ویډیو کې او ستا د دې چینل په ذریعه دغه یو پیغام ورکوم چې داسې کستې ما سره بالکل رابطه نه کوي چې هغوی وایي چې یاره یا ډیمانډ یا ویډیو کال نو نه دی کوي را سره داسې دنیا راته کوي خو چې هغوی هم دغه دنیا کوي راته څوک وایي دا ځای راته وښایه دا ځای راته وښایه زه به ستا دا امداد وکړم اوس دته در لیږم 50,000 در لیږم 60,000 در لیږم د دې انګلینډ نه یو افغاني دی هغوی زه م تا دلته راولم ته نیمه درې میاشتې دلته اوسېږه درې میاشتې ما سره دلته انګلینډ کې اوسېږه ما نیشنلټي اغېستې ده کوڅه وي او زه به تاله پیسې هم در لیږم خو صرف هره شپه ما سره ګنده خبرې کوه داسې داسې خلک دي بعضې خلک زه دا وایم قدرمنو څنګه چې دوی ذکر وکړو بعضې خلک داسې زمونږ پښتانه زمنګه درانه پښتانه ډېر عزتمند خلک پدې کې شته خو اکا دوکا داسې خلک شته چې هغه د ټول زمنګ درانه پښتانه چې کم دی غي باندې یو ګوته ضرور اوچته کی څنګه چې دوی ذکر وکړو کو زم مزید خبرو کې زمنو زم ما په خیال چې خبره به ډېر زیاته نورم چې کم دی غا دغه ترای شي خو زه د خپل خبره کې بل کم دینه مخ کې ما یو مرګری د ما ته پته نه و چې دا دی اپونو کې کینی موبایل میم دبل چانه راغی ټچ یې ماته او یو ځای او بل ځای لګي نه لګي هغې ما ته وویل یو ایپ دې ته راشان چې زه هغه ایپ ته لاړم توبه خدای توبه هغې کې هم زمونږ دا پښتانه چې دا ځان ته پښتانه وي نو ما وی دا هغه پښتانه دي هغې کې جنکي هلکان مکس ناست دي او داسې کنځلې هغه ایپ نوم کو تاسو اجازت راکړئ زه به یې توام کړم زه هغې ته لاړم وی دې کې ټارګیټ کوه دې کې به تاته د میاشتې پیسې ملاویږي هغه چې زه هلته لاړم هغه میسیجونه به کول وي ته انبوکس کې واټسپ نمبر رالیږلو چې ته موږ سره په دې موږ به ستا سینډینګ هم وکړو تاته به ټارګیټ هم وکړو نو تاته به کم از کم ایجنسی نه به درته هوسټینګ هم ولګو ما هغې کې هوسټینګ هم واخیستو بیا چې کوم کس ما ته ټارګیټ کولو نو هغوی ما ته غلط ډیمانډ کېښودو چې یاره تاسو دا اوس ابلنن شپه خبره ده چې تاسو به ته به زه ټارګیټ کوم تاسو به 34,000-35,000 به ستاسو سیلري راځي د دغه ایپ نه ایجنسی به تاته پاکستان کې درکوي او دغه کس چې کوم دی په دوبی کې دی او د قام نه پته نه چرته دی بهر سي پار دی بهر سي ډونو سره چرته دغه ساتي تعلق نو هغه ډیمانډونه دغه کول چې تاسو ما سره ګنده خبرې مم کوي او په ویډیو کال به ماته ارس خای ځکه چې پنجابیانی جنکو ته زه ټارګټ کوم هغه ماته ارس خای کنه نو ماته زه پنجابیانی نیم زه پښتنه یم د تدغه د چا ته چې کوم قصو کړ دا خو ما پړم بيزر زه خدغه پیج نه مم نه چله دا ټارګټ او دا قصې او سینډینګ کنه نو تدغه ته ولې لاړې کله اوږي سي په خېټه باندې کنه بیا به ارسه کې بیا به ارسه ته غاړې اگدي په موبایل کې به ګرځي کله به سرچ کې چې زه په کور کې نه ما زه سو کما کله دنیا یو بل یو اپ راته چا خو لږه کې مې $700 جوړ کړ ما وی زه دا خو بس سمخه خبره ده ټول شپه مې په ویډیو غانې کتي موبایل باندې مې ویډیو غانوله هغه $700 باندې مې یو میاش فاریو کړ
پیکیجونه می پزان قرض راوړو تاسو ته خپه ته تاسو ما ته وستا واتس اپ باندې میسجو کی ډیټا تاسو بندې نو ما سره پیسې نه وی یا ز چرته موبایل چا سره کنیکټ کم اغه پیکیجونو پیسې هم را باندې پاتې دي اغه پیسې راته ملو نشوي او چې دغه اپ ته تلوم هم د قرض په پیکیج باندې بتلم مجبور نه ته دغه اپ نه لاړ مجبور نه لاړ اغه الته کی جنکو ګروپ جوړ کړو اغه ګروپ ته جنکو واړولم اغه جنکو یو پکې پښتنم وا او کراچي کې پاتې کیدا اغه ما ته وی چې دغه من جنکه په جنکو با ګنده خبرې کو او ویډیو کال بکو او مزید اغه نور امداسې خبرې وکړي ما ته وی قدر منو بس ته دې ځکه به سٹاپ کو ځکه چې اوس جنکه په جنکه باندې کنه تی وی چې داسې خبرې خو زدا وې مخوره کې چې دا خبرې کومنګو کونو بیا خلک دا هم وی چې تاسو د پښتنو بدرنګ تصویر پیش کوي دا د یو خور आवाज دی چې موږ تاسو ته پیش کو ځکه مزید زمونږ زماده پروګرامونه زمونږ ډیر زیات رانه مشران کشران خويند مې دې ګوري نو چې داسې الفاظ پدې کې رانه چې هغه بدرنګ وي او هغه هغه ګوري او هغه داسې ججک محسوس شي یقینا دا پروګرام تاسو کته تاسو د پښتنې معاشره د اکاسي منګو تاسو ته خایو چې کم کم ځکه کم مسائل دي کم ځکه خلک سکی هغه منګو عموما او د معاشره د بهتره لپاره د غي د صحیح لار باندې تلو لپاره منګ داسې پروګرامونه کوچا یو مصلحت طرف ته لړشي دا خورکه غږ आवाज تاسو ته ضرور رسو یقینا چې هغه خلک پر اپ تک کم چې سنجیدوي او کم خلک چې د خورکه سره مدد کول غواړي ذاکر رحمان مرزه اجازه ورکړي اباد.